قدرمنو لبریک پس بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو شاغلي خالد احمد کاډوایی سیمینار ته پخپل وینا کې زیاتکړه چې کوم فلسفیانہ ډول ټیکنالوژی ته په تاريخي نظر وګورو نو لتهرو زمانو او هم دې لپاره د تیرو پیړیو په هر زمانه کې ټیکنالوژی او ټیکنالوژی کې پرمختګونه تل متحرک پرمختللې او جوړ استراتیجک اثرات لري پدی زنګړی دور وخت ځای او سیمه کې ستراتیژیک استحکام د آد می استحکام د هر تیری لسيزي یا سو لسيزو یا یوې پیړې سره د ټکنالوژي په پیچګي کې د خطر ورډي البته هر دور د تیر وخت پر مقابله کې زیات ننګولې دی مګر دا چې ساينس او ټکنالوژي د خپل طبيعت لمخه پرمختل لیدي او دا سلسله تر دې دمه روانه ده تکنالوژی د غوروالي ورتیا او پراخیدونکو سرحدونو ته په نو دریدونکو کی شیالې کیدی دا ناشونې دا چوي بچیر دا بچیرتا او کله او دریږي دا په داسې حال کې و چې پوزي د مخ پرودې ټکنالوژیو او په جونیوی ایشیا کې د استراتیجک استحکام پاړه د دوی اثراتو نه علاوه د نن ورځې په دیسې مینار کې د هر اړخیز ملي امنیت پونم د نوی او رامنتکیدونکو ټیکنالوژي درول په اړه پراخ او پسمتوګه بیسونات تر سرسول دا مهمه دا چې نه یوازي دا چې مج فکر کوم چې جامع ملي امنیت د نن او سبا په امنیتی ماحول کې شېده یا باید وی بلکې دا هم مهمه دا چې د هر اړخیز ملي امنیت په دې پراخه مفهوم کې را سرګندیدونکو ټیکنالوژي كوم رول لوبولیسی دا ممکن نه ده چې دوی ځانګړي نوې ټیکنالوژي ایجاد او اختراع پټول لګوي او شیلف جون بسنګوي او ستراتیژیک اثرات به ترسومره دوام ولري اندازه وکړي زني ټیکنالوژي د ساينس او انجنيري د لوی معجزې نه کم نه وي په دې بهیر کې ستراتیژیک او ستراتیژیک ادمه توازن رامنت کیږي مخ کلی دی چې یو تریاق ایجاد یا دریافسی او داغي اثرات کمیږي یا یو ډول پراسراستراتیجیک توازن برتراولي دا پیشن گوئیبا غلطه نوي چې د ټیکنالوژي د پخیدو وخت چوکات په معنی سره د مصرف کونکو لخوا جذب کولو او په جامې ډول مختلف رول لوبولو د وخت د حد شاید پلسیزو کې اندازه وسی د ټولو زاویو ته باید وکتل سي چاغا ننګونہ چې د یو هیواد ملي امنیت ورسره معلومه کړي د نن ورځې سیمینار په تصوراتی نوٹ کې د سی ا اس ايش تشریح کړي دا هر لږیز ملي امنیت په دقیقہ توګه د ټولنې د حیاتی دندول لپاره د خطر او د خطرو پر ضد د چمتووالي حالت په خپل ځای بي خې سم دی دا د ملي امنیت د روایتي او غیر روایتي عناصر ترمنځ موروسي اړیکی پیجنی او د راتلونکو لپاره دو همغږي متحد او مسؤل امنیتی پالیسي جوړولو لپاره د ټول کام دوو نقطه نظر تجویز ورکوې شاغلي د سی ای اس اس تaino کړه او پر داګه کړه چې د یو کامي امنیت تصور درې بنیادی عوامله لري یعنی د سیاسي امن سرا سبات او قوي او مضبوط مېشهت او پټولنکه د مختلفو ډلو ترمنځا ټولنیز یووالي عملي کول دي یا یو قام ته د حفاظت احساس ورکولو د پارا ضروری شرطونه خودل شي او په امن او بي امني کې د سياسي سوباط قوي او غشتلي اقتصادي ټولنیز یووالي سره د یو ملت پژون کې جوړ زایلري چې یوازې د سو کسانو په واک کې دي ورستی راپورته کېدونکو ټکنالوژي امکان نلري شه هر اړه خزملی امنیت په تیارولو کې د پام ورلد رول ولو بي کدا رشتیاوي من کولې سو د خپل شاو خاصه حالت سرسری جائزہ واخلو او اندازا ولګو تر سوچ زموج د کامي امنیت په ماحول کې سخارابي کې د لیسی شاغلي زیاتکړه چې زموج د پوسټ تا په غټه پیمانه د سوچ او د هرې خطرې د مخني د پارات تربیت ورکوې سوي دی دغه رنگیزمژ په تربیتی اکادمیو کې داولي روزینه واخل لا اسټاپ او پ کالجنونو کې د اعلی کورسونو پوره په هر شوبکه پرمختللې کچ یوه مخصوصه طریقوي کوم چې زمژ ذهنونو د مختلفو خطرونو د پوزیر دی عمل او د هغو اختیارات په عقلي لاراد رسیدو تربيت ورکوي په دې کې د س منظرونو مخ تا دراتلو امکانوي او کاغه مزکینوي یا هوایی وی یا سمندری د دې دپارا اعلی تعلیمي منسوبي جوړیږي چې ترټولو په پوزي طریقه‌کار عملی کول او د هر قسمه ردی عمل واکونا ورکول کیږي خصوصي د اپریشن په ماحول کې یا د مپروزې تر مخ راتلل عملی کولې سي چې پکې د ټولز او رنگونو به حالتونه وي تر سوچې زموج د پوز اوس د هر څه ټک دی وسلا د د هر څه سم دي هغه چی خطرې زموج د خپل زواکونو د زواک پوران دي د جسمانی پلاوه د دشمن د روایتي زواکونو په ویشي زواک کی پرو دي دا د حقیقت ډول ټټولو پوخانه او بد جګړه ده چې د ملی پالیسیو پتاقوب د تاوت رخیوالي د حصولو پر روایتي ډول کې د ملتونو امنیت له خطر سره مخ کوي ل شمالي امریکا سره تر اروپا لئیشیا سخه خاطر آرام سمندر پورې د نړې پوزونا په هیجي چې دا څنګه ترسر کول دي د نړی هوايي او سمندري زواکونه هم په هیجي چې دا څنګه اوکړی په پوزي نظم موضبط کې مش پکار کې په خانه ماستران یو مش اوس زمز د بخ درا سرګندیدون کې ټکنالوژي او ډولتا پام او کړې چې د غیر روایتي ردي عمل انتخابونو یاد شورو لپاره غیر روایتي اختیارات کینوس پراخ کوي په غیر روایتي ډول کار کول دا ډول ورته اوي باید اوس په ملي امنیت منسوبو کې پداسې طریقو کې شامل او مدغم شي چې نوی او اختراعي وی اړینه نه ده چې د غوړه انتخاب په توګه د تو ترخوا له سخه کار واخلي او په انکار کې د کافي لچک اجازه ورکل شي نن ورځ دا ډول امکانات د مصنوعي استخبارات او سایبر جنگ روباتکس معلوماتي جګړه او د هغې د تغیراتو لخوا افعالسی وی د مثال په توګه د یوکرين پر روانه جګړه کې یوسوک کولیسی چې د روایتي او غیر روایتي وسيلو یو لتیب ترکیب عمومي سمو د وڑان دي د آذربایجان پر جګړه کې د درون د ستر رول او د هغې د اسراتو په اړه چاپ غیر روایتي ډول سز دکړل شاغلي زیاتکړه چې لګ سنگ چې یو څوک په ملازمت کې داس دکړي چې د کاري سلامتای مقصودونه پوره کول د پارا د پاکستان په پا خاطر اټمي انوینټري تیارول عمل کول او د دې تنظیم څنګه کول دي دی ډیر بنیا دي د مثال په توګه د جنوبي شپلیت کې چې کوم سیز چې زمما په نظر کې دی هغه لوبا بدلونکو کردار دی او دا اټمی وسلو پرمختګ او عملیاتي دخل په جنوبي اسیا کې هم مهمه کردار لوبولې دي اټمی وسلې کوم چې د وخت د معیار سره شکیږي د دې باوجود په یو داسې ټکنالوژي اړه نه دي کوم چې ډیر وخت مخکې مختاره غلې وو شاید کله په سختۍ سره او ویل سي نو نوې راغلي ټکنالوژي د موجوده توانایي په تعریفونو کې خپل ځای نسی بدلولې بارحال دا د خپل وخت یو ټیکنالوژي دا پاکستان او د هند دواړو لا عملی اټمي وسلو شریپ یو دری مخیزه قبضه په ظاهر اپ جنوبي اسیا کې غټ جنگونه غیر قانوني ګرځولې دي استراتیجک ډیټیرنس پخپل ځای خو د اټمي وسلو لوازي پنورو ډی رصورتونو کې د دواړو اړخونو په تیزی وینه باهدل بنسوي دي شاغلي زیاتکړه چې اټمي ټیکنالوژي جوونیو سیا کې د بدلون راوستلو کې کامیابی وسو ده د لویو جګړو شګړو د مختلفو الدولونو داخلي مهاځونو پېل کول شدید معلوماتي جګړې او پراتونکو کې شاید د اوبو جنگونه او نامعلوم سایبر بریدو نه شامل دي ټول غیر روایتي کړي او یو ترپتا کړي دي خو د حکومتونکو دلتاخلو یو کوشنې شان بریک او د بریک نه پس ब्यास्तासी पर खिदमत की हाजिर ही गो मंगसरा ओसाई